ستړي مشي وخت مو په خیر دا شم شاد دی او تاسو له و بجو خبري ټولګه ګورینم دوشنبه د وګي اسمبلی میاشتې 28 او د سپتمبر میاشتې 13 نیټه ده. خبرونه په مهمو سرټکو پیلو. افغانستان سره سلګونه میلیونه ډالر مرسته اعلان شوه. د جنیوا ناستې ګډونوالو د مرستو بدل کې طالبانو ته شرطونه هم کېښودل. کابل د قطري پلاوي سفر مهم وباله. دوه اړخیزې اړیکې او وروستی تحول د بحث مهم ټکي و. ګارډیا او فقر سوال ته مجبور کړي. پکتیا کې د ګڼو کارګرو ماشومان له لوږې سره مخ دي. او اسرائیلي الوتکو په غزې ترانګه کې د حماس ډلې سنګرونه او د وسلو زیرمې په نښه کړي. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. جنیوا کې له افغانستان سره د مرستو په تړاو د وزیرانو په کچه لویه غونډه روانه ده چې ځینو هیوادونو کې خپلې مرستې هم اعلان کړي دي. د غونډې ګډونوالو تمرکز د بشري مرستو په ژر تر ژره رسولو دی او له طالبانو یې غوښتي چې د مرستو په رسولو کې همکاري وکړي او د مرستندویه ډلو امنیت دې خوندي کړي. دوی پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې د افغان کډوالو برخه کې دې همکاري وکړي او دوی ته دې په خپلو هیوادونو کې ځای ورکړي. لافانانو سره د بشری مرستو رسولو په تړاو د ملګرو ملتونو لخوا د بهرنیو وزیرانو په کچه غونډه جوړه شوې چې ځینې هیوادونو پکې خپلې مرستې او ژمنې تازه کړې دي. په غونډه کې په ټولیز ډول ټینګار پر دې دی چې افغانستان له انساني ناورین سره مخ دی او دا مرستې باید له ځنډ پرته پیل شي او ډاډ دې ورکړل شي چې ټولو افغانانو ته ورسیږي. غونډه که څه هم لا پای ته نه ده رسېدلې خو تر دې دمه پکې دا مرستې اعلان شوې دي. بریتانیا 268 میلیونه پاونډه 10 میلیونه پاونډه له ایران سره چې د افغان کډوالو برخه کې همکاري کوي. امریکا 45 میلیونه ډالر. فرانسا 100 میلیونه یورو. اروپایي ټولنه څه باندې 200 میلیونه ډالر. په همدې حال کې د یونیسف استازي ویلي چې دا مهال په افغانستان کې 13 میلیونه ماشومان بشري مرستو ته اړتیا لري او اندېښنه یې ښودلې که له ډلې د 1 میلیون هغو سره چې له سختې خوارځواکۍ کړېږي مرسته ونشي روان کال به مړه شي. د نړیوالې ټولنې ټینګار دا دی چې مرستې باید د ژمي له رسېدو مخکې افغانانو ته ورسیږي او له طالبانو یې غوښتي چې پر خپلو ژمنو عمل وکړي او له مرستندویه ډلو سره د مرستو په رسولو کې همکاري وکړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر کابل ته د قطري چارواکو سفر مهم وباله. سرپرست وزیر وایي په نږدې راتلونکي کې به نړیوالو سره د افغانستان اړیکې ښې او لا پراخې شي. تحلیل کوونکي وایي هغه سیاسي کشالۍ چې ممکن د طالبانو په خپل منځ او یا د نورو نړیوالو قوتونو سره وي قطر کولی شي د اړیکو د تامین لپاره ښه رول ولوبوي. کابل د قطر د یو لوړ پوړي پلاوي کوربه و. د اسلامي امارت د واکمنۍ پر مهال دا د قطر لوړ رتبه پلاوی ده چې په لومړي ځل له کابل څخه لیدنه کوي. د قطر د صدراعظم مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر ارګ کې د طالبانو د کابینې مشر او وزیرانو سره لیدلی دي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر په یوه غږیز کلپ کې د قطري پلاوي سفر مهم بللی او ویلي دي چې دواړو خواوو پر دوه اړخیزو اړیکو او وروستیو تحولاتو باندې خبرې کړې دي. په افغانستان کې د وروستیو تحولاتو او د نړیوالو د غبرګونو د چلند په رابطه باندې هم خبرې وشوې او دواړو طرفو امیدواري ښکاره کړه چې په نږدې راتلونکي کې به د نړیوالو سره اړیکې نورې هم وغوړېږي او خصوصا د قطر هیواد به د افغانستان سره دوامداره دوستانه اړیکې ساتي. خلاصه داسې دا یو ښه سفر و، یو ښه مجلس و. د قطر پلاوی پخوانی ولسمشر حمید کرزی او د مصالحې عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله سره هم لیدلی دي. په دې لیدنه کې هم په سیاسي بهیر خبرې شوې دي. تحلیل کوونکي وایي قطر کولای شي د سیاسي کشالې په حل کې مهم رول ولوبوي هغه که د طالبانو په منځ او یا هم د نورو نړیوالو قوتونو ترمنځ وي. قطر اوس مهال د کابل هوایي ډګر په بیرته فعالېدو بوخت ده. دغه درې هیوادونه چې یو قطر دی، یو عربی امارات دی، بل پاکستان دی، دوی د طالبانو سره ډیر نږدې اړیکې لري او قطر خو بیا د کابل د هوایي ډګر د بیا د احیا او
ترمیم د پاره هم تعهد سپارل دی، تخنیکی ټیمونه دلته راغلي دي، او ضمناً نورې هغه سیاسي کشالې چې ممکن د طالبانو په خپل منځ کې سره موجود دي، او یا دا چې د نورو نړیوالو قوتونو سره د طالبانو د اړیکو د تامین دپاره قطر ډېر ښه رول لوبولی شي. نړۍ یو سیمه په دې فکر کوي چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني او که نه، خو باور دا دی چې اوس کوښښونه روان دي چې د نورو هیوادونو مشران هم له کابل څخه لیدنه وکړي. د قطري او طالب پلاوو ترمنځ د سیمې په ثبات هم خبرې شوې دي. د سیمې د ثبات لپاره د امنیتي ستونزو د مخنیوي په اړه باندې بحثونه کوي. په دې برخه کې لا هم کوښښونه روان دي چې د نورو هیوادونو مشران هم راشي او د امارت سره ګډې جلسې او غونډې ولري. قطر د طالبانو کوربه هیواد چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافق په کې لاسلیک شوی، خو بین الافغاني مذاکرات ناکام وو. اوس ټینګار دا دی چې نړۍ باید افغانانو سره مرستې وکړي تر څو اقتصادي بحران افغانستان کې پای ته ورسیږي. سوداګرۍ خونه وایي هیڅوک حق نه لري چې د افغانستان شتمني کنګال اعلان کړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینو په یوه غونډه کې له ملګرو ملتونو غوښتنه وکړه چې د افغانستان کنګل شوې پیسې خلاصې کړي او ولس ته د ستونزې نه پیدا کړي. سوداګر وایي له هغې وروسته چې د افغانستان پیسې کنګل اعلان شوي، سوداګري په ټپه درېدلې او درانه مالي زیانونه وراوښتي دي. افغانستان کې د اسلامي امارت له راتګ سره سم امریکا او نړیوال بانک د افغانستان میلیونونه شتمنۍ کنګل اعلان کړه، چې ورسره په افغانستان کې ستونزې هم زیاتې شوې. د سوداګرۍ او پانګونې خونې په کنفرانس کې له ملګرو ملتونو غوښتنه وکړه چې لاس په کار دي شي او ژر تر ژره دي د افغان ولس کنګل شوې شتمنۍ بیرته خلاصه کړي. سوداګر وایي دا پیسې د افرادو نه بلکې د افغان ولس حق دی. دا د افغانستان د خلکو پیسې دي، دا نه په شخص پورې اړه لري نه په حکومت پورې اړه لري. دا ټوله د افغانستان د ټولو عوامو د 15 میلیون افغانانو سرمایه ده. هیله مو دا ده چې دغه ته د پای ټکی کېږي او زموږ سرمایه آزاده کړي. دنیا په دې شلو کالو کې یا په دې دوو کالو کې د 2023 پورې موږ ته پیسې راکړي دي. موږ پروژې لرو، یو سړی سرک نیولی دی، 40% سرک یې رسولی دی، 50% پاتې دی. په دولت یې پیسې پاتې دي، په پروژه یې پیسې پاتې دي، په بانک آسیایی باندې پیسې پاتې دي، په IMF باندې پیسې پاتې دي. دا پیسې ټولې منجمد شوې. سوداګرۍ خونې له اسلامي امارت هم غوښتنه وکړه چې ژر تر ژره دې بانکونه پرانیزي، ځکه په وینا یې صنعت او سوداګري یې نږدې 90% په ټپه ولاړه ده. دوی وایي اسلامي امارت دې له نړۍ سره تفاهم ته ورسیږي او خپل قانوني حق دې ترې واخلي. سوداګر وایي نړۍ، سیمه او ګاونډي هیوادونه دې د افغانستان لاسنیوی وکړي. ولې دې ما پیسې کنګل کړې؟ په کوم جرم؟ د افغان بودن په جرم، د صنعت بودن په جرم چې زه په دې هیواد کې صنعت کړم، خپل هیواد مې په خپله په پښو دروم. دا په جامعه جهانی موږ غږ کوو چې د موږ په زخمونو نورې مالګې مه دوړوئ. په اوسنیو حالاتو کې چې بانکي خدمات محدود شوي دي، د شتمنیو کنګل پاتې کېدل به پر بانکونو فشار لا زیات کړي، او د دې پیسو خوشې کېدل به د دې لامل شي چې بانکي خدمات وغوړېږي او د بانکونو ستونزې تر ډېره حل شي. سوداګر وایي حل لاره دا نه ده چې امریکا او ملاتړ یې پر افغانانو اقتصادي تروریزم تحمیل کړي، لاسونه یې وتړي او پیسې کنګل کړي، بلکې باید اصولي او قانوني چلند وکړي او ښې متقابلې اړیکې ولري. د کابل نړیوال هوایي ډګر د بیا ترمیم چارې په بشپړې دودي او هر ډول الوتنو ته چمتو دي. مسؤلینو هغه خزینه کارمندان هم بیا راغوښتي چې محلي ترمینال کې به د مسافرو د پلټنې چارې مخته وړي. یادې خزینه کارکوونکي خوشحاله دي چې خپلو دندو ته راغوښتل شوي، خو زیاتي چې تر اوسه یې ډاډ نه دی ترلاسه کړی چې معاش ورکول کېږي او که نه. د کابل نړیوال هوایی ډګر د ترمیم چارې 90% بشپړې شوې او د مسؤلینو په وینا کورنیو او بهرنیو الوتنو ته چمتو شوی دی. تازه د اسلامي امارت له لورې د کابل هوایی ډګر لپاره هغه ښځینه کارمندان خپلو دندو ته غوښتل شوي چې مخکې په محلي ترمینل کې د داخلي الوتنو پر وخت پلټنه ترسره کوله. دوی وایي خوشحاله دي چې بیا خپلو دندو ته غوښتل شوي، خو وایي د معاشاتو په اړه لا هم اندېښنه لري. از روزی که ما از وظیفه رخصت شدیم کل ما تمام کارمندا بسیار ناراحت بودن و احساس خوب نداشتن، و وقتی که ما را به وظیفه خواستن تمام کارمندا و کارکنان ما بسیار خوش شدن و بسیار با خوشحالی به طرف وظیفه خود آمدن و کار خود با بسیار شور و شوق مثل سابق انجام میدن. تنها مشکل ما مشکل معاش است که معاشات ما باید پرداخت شود،
و دیگه کدام مشکل ما نداره. محلی ترمینل کې د مسافرو د پلاتنی برخې مسول وای هیڅ ډول تخنیکی ستونزې نشته. هوایی ډګر هر ډول الوتنو ته چمتو شوی، خو هغه کمپنۍ چې د دوی معاشونه یې ورکول اوس له هیواد بهر تللی او د خپلو تنخواو په اړه اندېښنه لري. یوازینی مشکل دمونږ د کارمندانو دا ده چې تر هغه کمپنۍ چې وه هغه کمپنۍ تللی د دوی دغه معاشونو مشکل ده چې دغه معاشونه رافسي. نور مونږ هیڅ مشکل نه لرو، چک بخش کې اکسرې ماشینونه او هغه د فلزاتو د کشف دروازې ټولې فعال دي. کارمندان هم 15 بجې راځي وظیفې ته. لکانو نجونې کابل هوایی ډګر څخه همدانن قندهار ته الوتنه ترسره شوه او مسافر خواخو چې داخلي پروازونه په عادي ډول پایل او ترمینل ته خزینه کارمندانې راغوښتل شوي دي. یو شی چې ښه خبر ده، تقریبا چې ښځینه کارکوونکي هم تر سترګو کېږي. نو ښځینه کارکوونکي چې تر سترګو کېږي، ځکه ایرپورټ هم یا هوایي ډګر یو داسې ځای دی چې په هغه کې ښځینه او نارینه دواړه انسانان یعنی اتباع تر سترګو کېږي او تګ راتګ کوي. نو په دې خاطر سره همدارنګه ضروري ده چې خدمه هم باید ښځینه وي او هم مردانه وي. تر خزینه کارمندانو یو ورځ وړاندې هوایي ډګر ته هغه سرحدي ځواکونه هم غوښتل شوي چې پخای په هوایي ډګر کې دنده ترسره کوله. شاوخوا یو میاشت وړاندې کله چې پر افغانستان د اسلامي امارات واکمني شوه، د کابل له هوایي ډګر زیاتو بهرنیانو په شمول افغانان وام وغوښتل له همدې هوایي ډګر له ادرسه بهر ته ولاړ شي، چې د زیات بیروبار او ګډګوډي له امله د کابل هوایي ډګر ډېرې برخې ویجاړې او د هر ډول داخلي او بهرني پرواز لپاره یې مخه ډب شوه. اوس تازه چې د متحده عربي امارات او قطر هیواد له لورې د کابل هوایي ډګر بیا ترمیم ترسره شو، ورسره د اسلامي امارات له لورې پخوانۍ خزینه کارمندان هم خپلو دندو ته راغوښتل شوي او په محلي ترمینل کې د مسافرو پلټنه په عادي شکل مخ ته وړله. یار محمد پردیس. امریکایي ځواکونو د باګرام زندان ډېری برخې هم ویجاړې کړې او تجهیزات یې له کار اخیستو ویستلي دي. د دغه زندان خپرې شوې ویډیوګانې او انځورونه ښیي چې ډېری تجهیزات دومره تخریب شوي چې د بیا ترمیم او رغونې وړ هم نه دي. له ګوانتانامو وروسته د امریکایي ځواکونو دغه ستر زندان پخواني بندیان د سختو شکنجو له امله اوس له روحي او رواني ستونزو سره مخ دي. دا تر ګوانتانامو وروسته د امریکایي ځواکونو تر ټولو ستر زندان و. په دې زندان کې پوره شل کاله د طالب بندیانو سربیره داعش، القاعده او د نورو وسلوالو ډلو بندیان ساتل کېدل. اوس دغه پوځي اډه او زندان د هغوی په کنټرول کې دی چې په دې تورو او تیاره خونو کې یې د بند سختې شپې رڼې کړې دي. دغه جنګیالي اوس پر هماغو تیارو خونو ګرځي او د امریکایي ځواکونو له لورې د ورتل شویو شکنجو کیسه کوي. په هغه ځای کې هوا بیا پر یخه کړله، ډېره بیا وا یخه کړل، داسې سزا ورکوله، وهلې معنی دلدلي او زما خپل اعصاب اوس ګرسره کار پرېښی دي چې مقصد په دغه دوه نیم کاله کې اعصاب دغه رئیس دوایوي دي، په عذاب یم. باګرام اډه د کابل له نیول کېدو څو ورځې وړاندې د طالبانو لاسته وغورځېده. هغه زندانیان چې د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مهال له بندخونی په وتلو نه و بریالي شوي د طالبانو له لورې خوشې شول. دوی وایي مخکې هم قربانۍ ته چمتو او راتلونکي کې هم چمتو دي. موږ الحمدلله ټول طالبان دغه ته اماده دي، بس په یو موټر باروتو کې داسې زړه وژله ورځي، د زړه کې هم شی نه وتیري، خاص د الله په خاطر باندې، دنیا په خاطر باندې. دا کار څوک نشي کولی، کنه ټول امریکایان سره ډېرې روپۍ دي، کوچنی طالب ته نشي وکړلی مخې ته. نو ټول چې هر چای د طالبانو مخته کېږي، د الله د دین په خاطر مخته کېږي، الله پاکې مدد او کمک کوي. کنه یو موټر بم باروتو ته امریکایان زر متره هم نشي ونږدې کېده، طالبان پکې نه شو. د معلوماتو له مخې په دغه ستر زندان کې د امریکایي ځواکونو لخوا تیرو شلو کلونو کې زرګونه کسان ساتل شوي چې تیر حکومت د سپارلو پر مهال پکې څه باندې 4000 طالب او داعش جنګیالي موجود وو. په دغه زندان کې د امریکایي ځواکونو له لورې د ربړونې تصویر اوس هم د ځینو له ذهنه نه دی وتلی او د شل کلنې جګړې او بدمرغۍ تور پر امریکا پورې کوي. امریکا او د افغانستان تیر حکومت زموږ هیواد ویجاړوی، هغوی زما ورور وواژه او زموږ دیني احکام یې تر پښو لاندې کول. موږ د غچ اخیستو بشپړ نیت درلوده. امریکایي ځواکونو د هوایي ډګر په څیر د باګرام اډې او زندان ډېر تجهیزات د وتلو پر مهال ویجاړ کړي او له کار اخیستلو یې ویستلي دي. اوس هلته موجود طالب چارواکي ژمنه کوي چې د باګرام اډې د بیا رغونې او ترمیم چارې به ژر بیرته پیل شي او ښه ساتنه به ترې وکړي.
نړیواله ټولنه د پوسنیو سختو شرایطو کې افغانان نه هیري شون کې وای دا مهال د میلیونونو افغانان ژوند له بحران سره مخ دی او نړیواله ټولنه مکلفیت لري چې بشري مرستې ورسره وکړي. همدې حال کې طالبان ویلي دا د نړیوالو د غلطو پالیسیو پایله وه چې افغانان له بحران سره مخ شول او په وینا یې اوس د خلکو لاسنیوی وکړي. ملګرو ملتونو له افغانانو سره د نړیوالو بشري مرستو د راټولولو لپاره د سویس په جنیوا ښار کې یوه ستره غونډه رابللې ده او تمه ده ګڼ هیوادونه له افغانستان سره خپلې مرستې اعلان کړي. اوس پوښتنه دا ده چې د نړیوالو مرستو لپاره شرایط برابر دي او دغه مرستې به د حکومت له لارې وویشل شي. شنونکي بحران سره مخ ملتونو سره مرستې کول د نړۍ مکلفیت بولي. له طالبانو غوښتنه دا ده ژر تر ژره د خپل بهرني سیاست دستګاه فعاله او نړۍ سره خپلې اړیکې ښې کړي چې د رسمیت پیژندلو مسئله هم ورحل شي. افغانستان فلحال یا اوسنی حکومت د طالبانو نور نړیوال په رسمیت نه پیژني. نو بنا دا مرستې به مخامخ د حکومت نه ورکول کېږي، دا به یا یو کمپنۍ ته یا به یو انجیو ته یا به درېمګړي هېواد ته ورکول کېږي چې دا به د افغانستان دپاره ښه نه وي. نو بیا پکار دا ده چې طالبان زر تر زره پورې خپل اصول او خپل کړنګلارې خصوصا وزارت خارجه خپل دریځ باید روښانه کړي او خپل اعلامیه ورکړي په نورو هېوادونو باندې په بهرني سیاست په بنیاد باندې غږ وکړي او دوی سره رابط او اړیکې جوړې کړي تر څو دغه ستونزو نه خلاص شو. د اسلامي امارت مسؤولین هم پر نړیوالې ټولنې غږ کوي چې د افغانستان روان وضعیت په درک کولو سره افغانان هیر نه کړي او له اقتصادي ناورین دی وژغوري. اسلامي امارت وایي له افغانانو سره د نړۍ هر ډول مرستې مثبتې پایلې لرلی شي او دا کار به د افغانستان او نړۍ ترمنځ رامنځته شوی واټن هم له منځه یوسي. نړیواله ټولنه باید افغانستان هیر نه کړي ځکه د دوی د ناکامو پالیسیو په نتیجه کې افغانستان موضوع بحراني حالت ته ورسېدله او یو نوه اقتصادي رکود سره افغانان مخ دي. دغه مرسته که په هر ډګر کې وي، که په صحي برخه کې وي، که په نور بشري برخو کې وي، دا مثبت ګام دی. امیدواري دا ده چې دغه مرستې د دې باعث شي چې افغانستان او نړۍ یو ځل بیا سره وتړل شي او هغه مشکلات چې افغانان ورسره لاس و ګریوان دي حل شي. جنیوانا سداسې محل تر سره کیږي چې په افغانستان کې د وروستۍ سختې جګړې، کډوالۍ او سیاسي تحول له امله 13 میلیونه افغانان بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري او تمه ده په دې مهمه ناسته کې ځینې هیوادونه او نړیوال مرستندویه سازمانونه سلګونه میلیونه ډالر مرسته اعلان کړي. پکتیا کې یو شمېر کاریګر وایي 2 میاشتې کېږي کار نه دی پیدا کړی او کورنۍ یې له لوږې کړېږي. دغه کاریګر چې د ګردیز ښار په مرکزي څلور لارې کې هره ورځ د کار موندلو په تمه تېری وایي کور کې د خوړلو لپاره څه نه لري او مجبور دي چې له خلکو زکات او خیرات وغواړي. دوی له اسلامي امارت غواړي چې کاري فرصتونه ورته برابر کړي او یا د ورسره د خوراکي توکو مرسته وکړي. دغه کسان هره ورځ د ګردیز مرکزي څلور لارې کې په دې تمه تېروي چې ګوندې کار به ومومي، خو وایي چې ترونیو هم ورته نه پیدا کېږي. دغه کاریګر وایي چې کورونو کې د خوړلو لپاره څه نه لري او له خلکو یې غوښتنه دا ده چې عشر او زکات دی ورکړي څو ژوندي پاتې شي. موږ دا خواهش لرو، عرض لرو چې که زکاتونه وي، که خیراتونه وي، که خارج نه مرستې وي او دغو مسکینانو ته دې ورکړی شي چې د چاوک تر وځي او بیا پیرې ناست وي حق ده لري. اسلامي امارت نه غواړو چې موږ کارونه راکړي، کارونه راته پیدا کړي یا نړیوالې ټولنې موږ سره مرسته وکړي. دا خلک زموږ په حال باندې خبر شي، دا آواز زموږ نور ملکونو له ورسه نور هېوادونو له ورسه. د ګردیز مرکزي څلور لارې کې پر پکتیا سربیره د یو شمېر نورو ولایتونو کاریګر هم د کار موندلو په موخه ورځ تیروي، خو وایي چې د کار نه موجودیت له کبله او تاکونو کې د خوړلو لپاره څه نه لري. سبتي بازه خوندې خرابه ده، کړو کړو نه کړو کړو هیڅ شی نه کار نشته. او چې کار هم داسې کار کوي چې کم کار دي، یو لږ ګوره ته کار والا چې کورونه پرخې نشته، وړه وړه خلقونه پرې کې دي. 3 میاشتې وشولې چې بالا کم تا کم کړی پوه شوې، او ډېره خوري غریبي هم ده، ډېره مسکینی. ابراهیم د لوګر مرکز کې د یو ښوونځي زده کوونکی دی او ګردیز ته د کار لپاره راغلی، خو وایي چې یو ونی کې هیڅ کار نه دی موندلی. هیچ کار نیست، کارگرها با میده که گرچه که میگه 2-3 ساعت با میده، مردم از 2 ساعت 2 ساعت 5 ساعت بیشتر نمیده.
دا کار نه موجودیت تر څنګ د توکو بیو لوړوالی هغه ستونزه ده چې پکتیا کې ډیری بیوزلې کورنۍ د خپلو ماشومانو لپاره د دوو آن یوه وخت ډوډۍ هم نشي برابرولی او دا ډول کورنۍ بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د یوې میاشتې په تېرېدو لا هم یو شمېر دولتي ادارو خپلې چارې نه دي پیل کړي. د برېښنې پېژندپاڼو اداره او د پاسپورټ ریاست هغه دوه مهمې ادارې دي چې مراجعین یې له سختو ستونزو سره مخ دي. عام خلک د پاسپورټ ریاست د بیا فعالولو غوښتنه کوي، خو دې ریاست له خلکو غوښتي چې چارې نه دي پیل کړي او دروازې ته دې نه ورځي. د اسلامي امارت له واکمنۍ یوه میاشت تېره شوه، خو لا هم ګڼو مهمو ادارو چارې نه دي پیل کړي او دروازې بندې دي. له دغو ادارو یوه یې د پاسپورټ ریاست دی چې مراجعین یې زیات دي، اړتیا یې ډېره ده، خو له څه باندې یوې میاشتې راهیسې فعالیت په ټپه ولاړ دی. ګورئ، د موږ او تاسې اول خو په اول قدم کې چې پالیسي د اماراتو دا داسې دې حمایت کوي له تجارانو نه، زموږ تجاران بې پاسپورټه سفر نشي کولی. که چیرته دوی پاسپورت ونه لري، دوی خپل تجارت نسي کولی، دوی سفرونه نسي کولی، دوی ویزو ته لاسرسی نسي پیدا کولی. دوهم قدم کې عام وګړي دي، ستونزې لري، مریضیګانې لري، سیاحتي سفرونه لري، خپل فامیلونه یې بیرون دي یا فامیلونه بهر دي، هغه غواړي رئیسي پروازونه فعلا ورته نشته. دغه ستونزې ټولې په پاسپورټ ادارې پورې تړلې دي. ځینې نور بیا له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې د پاسپورټ او تذکرو ویش ادارو درېدلې چارې دي بیرته پیل کړي او له دې درکه درېدلې عواید هم بیرته ترلاسه کړي. په ټوله کې په وروستیو تحولاتو کې یو تعداد ادارې تر اوسه پورې هم د حکومت لخوا څخه نه دي فعال سوي. تحولات کې ممکن ستونزې او مشکلات موجود وي، اما ځینې ادارې ډېرې اړینې او مهمې دي چې باید ژر کارونه شروع سي، خدمات شروع سي. خلک ستونزې لري، مشکلات لري، هغه لکه د تذکرو ریاست دي، د پاسپورټ ریاست دي چې دغې ادارې فعال سي، ځکه یو تعداد هیوادوال مریضان لري، دلته د هغوی تداوی نه کېږي. نورو هیوادونو ته د تګ لپاره پاسپورټ او تذکره مهم دي چې باید ولاړ سي. د افغانستان په اسلامي امارت مو غږ هم دا دی چې د افغانانو دغه دوه ستونزې چې ډېرې اړینې دي، مهمې دي، د الکترونیکي تذکرو ویش او د پاسپورټونو ته توجه کړي، تر څو زموږ هغه هیوادوال چې مریضان دي یا د دوی ته اړتیا لري، دغه ژوند د مرګ د خطر څخه بچ شي. بلخوا بیا د پاسپورټ ریاست د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې تر دې مهاله د پاسپورټ د ویش چارې ولاړ دي او له خلکو نه یې غوښتي چې دغه ریاست ته مراجعه نه کوي. د دغه ریاست په خبر پاڼه کې راغلي دي د لوړپوړ چارواکو له سپارښتنې وروسته به چارې پیل او هیوادوالو ته د پاسپورټ ویش بهیر پیل کړي. د پلازمینې او تاریخي او لوی تفریزای اوس د پیر پلور په خلاص مرکز بدل شوی. حضوري چمن کې سلګونه کسانو ځایونه نیولي تر څو د کارېدلو توکو د خرڅلاو دوکانونه پکې جوړ کړي. ورزشکاران او تفریح کوونکي له دې کار ناراضه دي، وایي د ورځې په اوږدو کې څو ځلې له دې چمن نه شړل شوي دي. د حضوري چمن په څنډو کې د کارېدلو توکو لنډمهاله دوکانونه جوړ شوي چې اوس د حضوري چمن داخل ته انتقالېږي. خلکو په خپل سر د ځان لپاره ځایونه جر کړي او تر اوسه پرې څو ځل خلکو جنګونه هم کړي. په پم دې زمکو میخونه ټکوالی دی، یو سړی وی دای ما دی بل وی ما دی، دا کوتکونه هغه سي دغه وس مخ کې یو جنگ وشو. بیګاش پدل ته لنجر راغله، ما هم د سر په خلکو یو خېګول خلګي وستل. ورزشکاران او تفریح کوونکي وایي د پام بدلولو او سپورت لپاره همدا یو ځای درلود چې له دې وروسته به دا هم نه وي. حضوري چمن که څه هم په یو خړ میدان بدل شوی، خو بیا هم ګڼو خلکو لپاره د ساتیرۍ ځای و او هر ورځ به پکې لسګونو ځوانانو لوبې کولې. بعد له وخته کله به چې وظیفې ته تلو، وظیفې نه وروسته راغله، دلته به اکثره هلکان د ورزش لپاره راتله، کرکټ، فوټبال، ځکه چې دا ځای مشخص د ورزشکارانو لپاره و. بلخوا د کارېدلو توکو پلورونکي وایي مناسب ځای ورته نشته او حکومت باید یو داسې ځای جوړ کړي چې هم پکې د دوی مزدوري وشي او هم نورو کسانو ته خنډ ونه ګرځي. تفریقا جای و وروره دی، خلکو د ساری منډې به پکې ولې هغه به یې کاو، خو اوس دغه خلکو ټول په مشکل په غریبان دي، ټول د مشکل وجې دلته راغلي. د ښار په زیاترو واټونو اوس د کارېدلو توکو بازارونه جوړ شوي دي. دا توکي د هغو کسانو دي چې بهر ته تلونکي دي او یا له ډېرې بېوسۍ د خپل کور قیمتي توکي په ارزانه بیه پلوري. له هرات څخه هره ورځ لسګونه کسان نیمروز او بیا ایران ته وړي. د ترانسپورتي شرکتونو مسؤلین وایي دا کسان چې ډیری ځوانان دي له خپلو کورنیو سره له قاچاقي لارو ایران ته ځي. په دې ډله کې داسې کسان هم شته چې تازه ایران له خپلې خاورې راویستلي، خو د کار روزګار د نشتون له امله بیا غواړي یاد هېواد ته لاړ شي.
لا ملتیامو مننه کوم خبری ټولګه مو هم دمروه.